ډیره مننه په وهمونو او په شکونو دې ځان مړکو په وهمونو او په شکونو دې ځان مړکو یاره خپو ګناونو دې ځان مړکو ما په دواړه مخ خپل کا چې جگ جوړ شي ما په دواړه مخ خپل کا چې جگ جوړ شي د مولا په تعویذونو دې ځان مړکو زودش سار په بیازي مزدور اله زا ودش سار په بیازي مزدور اله اونې مش پر په سوچونو دې ځان مړکو روح نه یې بهار علی ونی په پردو پردو غمونو دې ځان مړکو اخیری او غزل دې ملګرو توامو مناسب نه غنم چې تقریر ختم شو زه بیا لګیا ما خو ملګری دې وختنه کوي په خصوصي توګه باندې مخ ته چیناسته د یا بل ورځ مراغلو بیا په کالج کې هغه مهمان خصوصي ومنه پرې خو دې کپ پنور کې او دا بور کې د ملګری دې او کو به شیرونه بم وایو د دې ټیم ډیر ضروری دې دوا جنازې دې اخیری درتم چې هغه بلار چې میګي نه وجني آغا پلارا چی میگه نوجنی آغا با وجنی بل سڑه نوجنی او ظالما داسی پسرولی انسان ظالما داسی پسرولی انسان ظالما داسی خسوکس پی نوجنی دا چا دا تور استرگ و تور بلا راشی زلووسی او سڑه نوجنی او ما مینه کری دا دخپل و سرا ما بخپل وجنی ما پرده نوجنی او اختای دا یورپ زمکی عبادی لری جنتونو کې سپرلې نه وجني او اخیری شیروام چې ګیلا ګیلا او مانا مانا ختم شي ګیلا ګیلا او مانا مانا ختم شي او زمونږ در منځه فاصله ختم شي مړه یو کو کړي سرا کړي مان دوا واخلې چې کیسه ختم شي په اخیری کې با چمن اپستپتا پاسو کوم چې راشي او دواو کې او داغینه پس پزینه یو کب کب چې به بیدار زلمی سرسکی ډیره زیاته ماننه که زمانه په خبرو کې یا شعر کې داسې غلطی شوی چې تاسو خاطر پی درون شوی ډیره زیاته ماننه شعر کې د ایمان رڼا می تتشوا ما خام نه او ډک جام نه او ریز ګورا دا ورا دا او ګلزمین شاه صاحب له بالنه ورکوما ای خاور پختنی کو لوزونه پختانه ای خاور پختنی کو لوزونه پختانه کو وخ راغ نو دو با کسرونه پختانه حجره لرم جماعت لرم خپل دود و خپل دستور روجه می پختنی دی اخترونه پختانه مونگ سوک منلی ندی که اورنگ دی که پیرنگ گواد دی خبری دی دا غرونه پختانه ای ملک خوشحال خان دی که باچا پخری افغان دی دی خاوره که پراته دی تاریخونه پختانه سبک دی پختو پا مندرسه که دی ویلی دا زکمان اروال دی که شیرونه پختانه.